السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسئ راځو د خیره سره نن په ایکسل په لوري باندې په ایکسل کې یو څو مهم شارټ کټ کیز به در وښیم. نو رابسو اول د خیره سره ګوره څنګه موږ تاسو کولی سو چې یو کالم سلیکټ کو یا را سلیکټ کو یا دغه رقم کالم انزرټ کو یا را انزرټ کو او دغه رقم د ډیلیټ آپشن څنګه کولی سو. ګوره داسې یو ایډوانس طریقې دي په لاس باندې چې مثال کوم وخت وغواړې چې دا رقم سلیکشن کوي ګوره یا بیا رایټ کلیک کوي نه بیا انزرټ ته ځې بیا کالم انزرټ کوي یا برته ډیلیټ بیا دغه رقم برته بیا د ډیلیټ آپشن یا زه غواړم چې داسې په ایډوانس لیول سره په شارټ کټ کی سره څنګه کولی سم. نو رابسو په کنټرول سپیس بار سره موږ تاسو کولی سو چې کالم انزرټ کو او دغه رقم په کنټرول شیفت پلس نشان ګوره دا د پلس نشان چې دی د ایزیکویل برابر نشان چې هم دی بالا د پلس نشان لیکلی دی په کنټرول شیفت پلس نشان سره موږ تاسو کولی سو چې کالم انزرټ کو دلته او د ډیلیټ آپشن یې په کنټرول ماینس سره دی دا څنګه ته او دغه رقم که چیرې زه وغواړم چې دلته یو کالم انزرټ کړم ګوره د زاهد مابعده نو په شیفت سپیس بار سره به سلیکشن واخلو بیا به په کنټرول شیفت پلس بټن سره به ګوره موږ تاسو کولی سو چې دلته یو را انزرټ کو او دغه رقم زه غواړم چې مثلا بله را هم انزرټ کړم ګوره او دغه رقم په شیفت سره دا رقم سلیکشن واخلم او د ډیلیټ آپشن دپاره په کنټرول ماینس سره چې څنګه دې پریس کړي ګوره ډایرکټ ګرده برته ډیلیټ سولو دا ولو د کالم او د را د سلیکشن دپاره طریقه په ډیر اسانه طریقه سره موږ تاسو کولی سو چې یو کالم یا را سلیکټ کو او دغه رقم انزرټ دپاره او د ډیلیټ آپشن دپاره او دغه رقم راځو د خیره سره د ټایمینګ پر لوري باندې زه غواړم چې دلته مثلا په یو شیټ کې انوایس لیکم یا یو بل ډیټا لیکم تاریخ څنګه انزرټ کولی سم ډایرکټ په کنټرول شیفت سیمی کالن سره موږ تاسو ټیم د کولی سو ګوره دلته موږ ته ټیم راوړي کوم وخت چې موږ تاسو ټیم په کار سي په کنټرول شیفت سیمی کالن سره او په کنټرول سیمی کالن سره بیا ډیټ چې کوم تاریخ ستا د کمپیوټر کې نن وي هغه تاریخ دی ډایرکټ اپلوډ کوي. بعضې اوقات داسې وخت راځي چې دا تاریخ موږ انزرټ کو دلته دا آپشن پر جنرل باندې ولاړ وي نو موږ ته خط ښکاره کوي ګوره دلته نمبرونه را ښکاره کوي. زه غواړم کله ناکله داسې پیښیږي چې په سیل کې کوم وخت ډیټ انزرټ کې هغه پر جنرل باندې ولاړ وي نو څنګه برته چینجولی سو په شارټ کټ کې سره ګوره په کنټرول شیفت 3 بټن سره کنټرول شیفت 3 بټن سره ډایرکټ موږ تاسو ټیم ته چینجولی سو او دا د ګوره شارټ کټ کې وه او دغه رقم بیا دلته کسټم ته هم راتللی سو دلته پر ډیټ باندې ګوره شارټ ډیټ باندې کلیک وکړې او یا لانګ ډیټ بیا دا دی ګوره دلته لیکلی دی ګوره ساترډی اکتوبر 30 2021 دا رقم غواړي او که دا رقم شارټ غواړي چې 10 30 2021 یعنې د لسمې میاشتې 10 تاریخه دلته بیا لانګ ډیټ د دې دپاره دی چې ګوره د ورځ هم درښیي معلومیږي چې نن د هفتې ورځ ده لسمه میاشت ده د لسمې میاشتې 10 تاریخه دي 2021 سال ګوره چې څنګه پر کلیک یې دا دی ګوره دلته هفتې ورځ میاشت د تاریخ او کال. کله ناکله زه داسې پیښیږي مثلا زه غواړم په کنټرول سیمی کالن سره مې ډیټ انزرټ کړي غواړم چې د دې سره ټایم هم انزرټ کړم څنګه کولی سم بیا به دغه رقم د سپیس بار بټن یې ور ووست او په کنټرول شیفت سیمی کالن سره به څنګ ته تاسو ته تاریخ هم در ښکاره کړي ګوره په اسانه طریقه سره موږ تاسو کولی سو چې تاریخ او دغه رقم ټیم وخت هم ورسره ایډ کړو. نو راځو د خیره سره کله ناکله دا فارمیټ بکس زموږ په کار سي د فارمیټ بکس دپاره ډېر اسانه طریقه ده په کنټرول 1 بټن سره کنټرول 1 بټن چې کوم وخت موږ تاسو پریس کړو ډایرکټ موږ تاسو فارمیټینګ ته وړي یعنې موږ کله ناکله غواړم چې د تاریخ کې ګوره ما انزرټ کړي مثلا
دلته به زه یو سمپل تاریخ انسرټ کړم په کنټرول سیمیکالن سره. تاریخ مې انسرټ کړي. زه غواړم چې فارمیټینګ ته ولاړ شم. په کنټرول 1 بټن سره به فارمیټینګ ته ولاړ شم. کنټرول 1 بټن را به سو دلته ګوره دی تاسو درښیي چې یعنې مثلا څه رقم تاریخ ته غواړې. چهارشنبه مارچ ګوره د اکتوبر میاشت 14 تاریخ 2012 دا رقم یې غواړې. او که چیرې صرف میاشته او تاریخ غواړې یا میاشته تاریخ او دغه رقم کال یعنې کم رقم چې ته وغواړې دلته مثلا قسم د میاشتې نوم غواړې تاریخ او کال ګوره چې کوم ته وغواړې هغه ته دلته پر اپلای کولی شې. زه غواړم چې د میاشتې نوم او تاریخ کال دې ماته شو کړي. بیا پر دې باندې کلیک وکړې. ګوره چې څنګه دې اوکې کړي دلته ګوره د 10مې میاشتې 10 تاریخ 2021 یعنې د میاشتې نوم او تاریخ او دغه رقم کال. او راځو د خیره سره یو بل شارټ کټ کې دپاره دا یو ډیټا ما لیکلی ده. ګوره ډیټا 1 ډیټا 2 ډیټا 3 زه غواړم چې اکسپټډ ګوره دلته به یار اکسپټډ ولیکو. اکسپټډ مې ولیکئ. د اپلای کولو لپاره ګوره پر دا پلس مشته چې څنګه ډبل کلیک وکړي ډایرکټ پر اپلای شي. کله ناکله زه داسې غواړم په ټیبل کې مثلا پر 3 تاریخ باندې زه نه غواړم چې دلته ولیکم یا پر 5 تاریخ پر 6 تاریخ پر دا شپږمه ډیټا باندې نه غواړم چې دلته ورته ولیکم چې اکسپټډ. څنګه زه کولی شم چې په اسانه طریقه شارټ کټ کې سره هغه زه پر اپلای کړم نو را به سو دا به ډیلیټ کو. ګوره په کنټرول بټن سره به دا یار به سلیکشن واخلي. ګوره اول غواړم چې پر دې درو خانو باندې اکسپټډ ولیکم. بیا به راسو په کنټرول بټن به ونسو. بیا به د 5 تاریخ څخه ونسي. بیا د 6 تاریخ پورې او بیا په د اخري خانه کې زه غواړم چې اکسپټډ ولیکل شي. ګوره کنټرول بټن به مې نیولې وي. د چیش بټن د کنټرول را به سو دلته به ولیکو مثلا اکسپټډ دا مې ولیکئ. بیا به راسئ ګوره د کنټرول انټر بټن به پریس کړئ. د کنټرول انټر بټن مې پریس کړه ستاسو په خانو کې به اکسپټډ ډایرکټ اپلای شي. نو دا و ګرانو کتونکو د نن د ورځې سبق د شارټ کټ کیز په باره کې. نو خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. یو شارټ کټ کی راسه ایستلو مثلا زه غواړم کله ناکله یو شیټ دلته مثلا دا یو شیټ نه ګوره دلته فارموله اپلای ده. زه غواړم دا فارموله څنګه شو کم چې دا څنګه دلته دا فارموله څنګه استعمال شوې ده. نو په کنټرول دا بټن دا ګوره ډیلټا بټن کنټرول ډیلټا بټن دا مې پریس کړه. دلته به ډایرکټ تاسو ته دلته ګوره فارموله درښکاره کړي. د هرې خانې جلا جلا فارموله درښکاره کوي. شو کوي ګوره چې په دا خانه کې څنګه فارموله استعمال شوې او دلته څنګه فارموله استعمال شوې ده. ګوره د دې خانې فارموله هم درښیي چې دا او دا سره ضرب شوي دي. د دې خانه درښیي چې دا او دا سره جمع شوي دي. بیا ګوره د دې ټولو خانو فارموله تا ته شو که د برته هایټ کولو دپاره هم کنټرول ډیلټا بټن چې مې پریس کړه هغه به ریموو شي. نو دا و ګرانو کتونکو د نن د ورځې سبق خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. که چیرې تاسې نوي یاست په چینل نه سره سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او کمنټ لازمي وکړئ.